جنرال خوشحال سعادت له دولت څخه غوښتي دي چې د کورنیو چارو وزارت پخوانۍ دنده د ورته د شپږو میاشتو لپاره دوباره وسپاري او بیا د له بدلونونو څخه خوند واخلي. سلام او مینه ملګرو، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. درنو کتونکو، تاسو ګورئ دا وخت یاران پلس یوټیوب چینل. که چیرې تاسو د سپورت او سیاست مینه وال یاست، نو زموږ چینل مو په خدمت کې دی. خامخا درسره سبسکرایب کړئ. د کورنیو چارو وزارت پخوانی ستر امنیتي معین جنرال خوشحال سعادت پرونه یې بریدونو ته په کتلو سره له حکومت څخه غوښتي دي چې د ده د دوباره هماغه دنده وسپارل شي. او په ټولنیزو رسنیو کې هم د جنرال خوشحال سعادت ته بیرته راوستلو غوښتنه کیږي. جنرال خوشحال سعادت د کورنیو چارو وزارت د ستر معین په توګه له دوه کلونو راهیسې دنده اجرا کوله چې له تیرو څو میاشتو راهیسې له دغه دندې څخه ګوښه شو او اوس مهال د ملي ساتنې د تصادۍ د عمومي رئیس په توګه دنده اجرا کوي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د افغانستان د دولت او ولس لپاره یوه خونړۍ ورځ وه. تېره ورځ د افغانستان په ګڼ لویو ښارونو کې بریدونه وشول. د کابل په یوه روغتون کې پر نوي زیږیدلو ماشومانو باندې برید وشو. د ننګرهار ولایت د خیوي په ولسوالۍ کې د یوه قومي مشر په جنازه کې ځانمرګی برید وشو چې له شپېتو زیاتو نفرو ته یې مطلوب لواړوله. له دې وروسته په ټولنیزو رسنیو کې د ملي دفاع پر وزارت او همدارنګه پر کورنیو چارو وزارت سختې نیوکې وشوې او دوی یې پر وظیفاوي غفلت او ناغېړۍ تورن کړل. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان د جمهوري ریاست پر څوکۍ باندې هم د واک پر سر د غنی او عبدالله ترمنځ شخړې روانې دي. د واخان مینپال پر خپل فیسبوک باندې داسې ولیکل، د سولې په وړاندې خنډونه هغه ډلې جوړوي چې جګړه او افغان وژنه یې په تیرو اتلسو کلونو کې د پاکستان په امر خپل مسؤلیت ګڼلی دی. د حرکم تر اونۍ راوروسته ولس شاهد دی چې طالب د خپلو پنجابي بدارانو په امر د خپلو هیوادوالو په وژنه لاس پورې کړی دی. زموږ امنیتي او دفاعي قواوې د دفاع په حالت کې وي. کله چې طالب خپله نوړه اراده د سولې او هیواد په وړاندې ښکره کړه، نو موږ مجبور شو چې خپلو خلکو او خاورې ساتنه وکړو. له دفاعي حالته فعالي حالت ته ولاړو، خو وروستیو پیښو موږ ته هجومي حالت ته مجبور کړي یو. ولسمشر غني هم ځانګړو ځواکونو ته له دفاعي حالت څخه د وتلو او همدارنګه د تهاجمي حالت د غوره کولو امر کړی دی.